یو یهودی راغی په نبی کریم صلی الله علیه وسلم قرض او قرض نبی علیہ السلام ته وی وی مال خپل قرض راک نبی علیہ السلام ورته نشته راست نشته وی نشته نو بزب ناس مچ رسو پورې دی قرض نه وی راک یو کې ناس نبی علیہ السلام ورته وی اجلی سماعک جزب سرم ناسیم چتنا سے جزبم ناسیم اس امام الانبیاء ورسر کینا پقرس کے ورسر امام الانبیاء گانا دے ما سپخین منزشو ناست ما زگر منزشو ناست ما خام منزشو ناست دا ما سخوتن منزشو ناست سحر منزشو بیام لا ناست دے امام الانبیاء اس فیزدد پقرس کے کینا ولی زبر دا پقرس کے ناسیم پا دا پا ما قرس دے زینہ اغی پوری مناسم چی دسو پوری دے ناس صحابہ ور تا دمکے ور کولی پٹی پٹی دسی بوکو دسی بوکو غلیشا تا غیر مسلم ہوتا امام الانبیاء پا قرس کے کینا ولی دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پوشو چی صحابہ ور تا دمکے ور کیوی غلی شے تاسو غلی شے بس پریدہ ورے تا دا پا ما حق دے بس زبا ناسم دا تاسو غلی شے اس پا ور تم نوائے چی رنا و لگی دلا اگر یہودی راغی نبی علیہ السلام توی اشہدو اللہ الہ الا اللہ و انکا رسول اللہ صحابوز اللہ گواہی کوم چی اللہ یو دے او تد اللہ رسولی ایمان رو صحابو توی وی ما نبی علیہ السلام پا قرس کی نئی سارو مال رواغس نیم نبی علیہ السلام توی دا طول خیراتی ورک خلکو لہ پہ ما پہ تورات کستا صفات کتلیو نماوی چی داغ پیغمبر دے کن دے پہ اے صحابو دا اق پیغمبر دے دا کم پیغمبر ذکر چی پہ تورات کرا گلیو دا اق پیغمبر دے ما دے کتو ما دے کتو قرضدار سرناس تے منزون وشبلو اجل سماعا کبز با تا سرناس تے تا سرناس تے یو صحابیو دا بانڈی نبراتو امام الانبیاء لبید تحفی و تحائف روڑل ظاہر رضی اللہ تعالیٰ انہونو میں دا سارا تحفی بے روڑی سب بے انڈائی میں انڈائی و ساگ ماگ بے امام الانبیاء لروڑل چی اغب دا بانڈی تحف روڑل نبی علیہ السلام مولا دا خار تحف روڑل صحابو تا بے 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 دے مونگ تا بانڈر آیا دے یا مونگ دا تا خار آیا دے و زمان دا سردہ دا تحفو معاملہ دا اب دیر خوش امام الانبیاء پی راغے چی راغے پی دی ترخونو کی والا لاسونا ورک للاو دیسی والا پا دی سرکو کی خود وی سو غلاما لائے وی خرسو مائے کو سو کیا لائے اگر صحابی وی دسترکو پا دی گوٹونو کی میں قتل چی دا سوک دی وی چی گوٹونو کی میں اولید چی دا امام الانبیاء دی وی دا املامی پوری دیسی مگلا چی اس میں پری ندی چرتا شاعت املامی پوری جخت جخت مگلا چی اس میں پری ندی چرتا وی نبی علیہ السلام ترخ کے لاس راوستی وہ دیسی تاوگڑی یہ ترخونو کے لاس راوست وی ما پوری زان دیسی خود جوخ کو وی چی سو غلام علی ما ورطی دا اللہ حبیبہ گورے ما بڑیر کوٹا اومومی خوڑیر کوٹا یا ما گورے غلام نوم خو نبی علیہ السلام را بنی دا غلام آوازو نشو روک ما وی دا اللہ حبیبہ گورے دیر کوٹا یا ما ما تیوی اے ظاہرہ کتا تزان کوٹا خکاری خو خکاری با خود تا دا اللہ پا نزبان دے کرائی کرا کرا تا دا اللہ پا دربار کی کرائی دا اللہ پا کاغذاتو کی کرائی تا تا بزان کوٹا خکاری خود تا دا اللہ پا دربار کی کرائی دا اللہ پا دربار کی کرائی امام الانبیاء لرب العالمین نیر خکولی اخلاق ورکڑی نبی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی وی زمو دا امام الانبیاء خبری را للے نزبی پا خبرو کی لگا تیز شما دیسی تیزی تیزی خبری میکول دیکی می مخامخ پلار رخ کارشو ابو بکر صدیق رضی اللہ چراغ ماتے وی خواہشی تا پا امام الانبیاء دا خبری دا پاس خبری تیز ہے تا دا امام الانبیاء دا خبری دا پاس خبری تیز ہے ویرا نزدیشو پا مائی گزار کون چی گزاری کوئی نبی علیہ السلام منکو چی دابا نوخی نا دیتا بس نوائی وی اغای منکوی چی لار زمان پلار نبی علیہ السلام ماتوی چی بی بی عیشی خلاص میں تکڑے کنا او گورا خلاص میں تکڑے کنا کو وقلی گورا ماتی نخلاص اکڑی
هغه وخلی خلاص میته کړي کنا ما ویو بالکل وی ماته نه خلاص کړي ډیر خولی اخلاق الله ورک انس رضی الله تعالی عنہ فرمای زمارور ابو عمر نوم او زمارو هغه ځان لمرغی ساتلی و د مرغی نوم و نغیر او زما درور نوم و ابو عمر او د مرغی نوم و نغیر هغه مرغی مړش ولا نو کچرور میډیر خپاو نو امام الانبیاء را کرارغه به ما شانوه د شان سره د ولی د لولی دی ولی خپه دی مې د الله حبیب مرغی نه دمړه نوعیر مرغی مړه دا وی امام الانبیاء ورته وی یا ابا عمر ما فعل النغیر ابا عمر اغه نوعیر مرغی دی سکړلا سپیو شو مړه دا مې مړه دا مخ پکېږي خیر دی وی زما ضرور مرغی مړه وو امام الانبیاء ورله تسلی ورکول زما رور لی تسلی ورکول زما رور لی تسلی ورکول